بسم الله الرحمن الرحيم ما قال يقدر من روبه قبائله مغانه سياسي مشرانه شازمو نمان لدرگی مشرانه اگران قطن کو یاسین جید بیزو انده کی هلی زو حجی یاسین وقوم ساخین دومن دنبی ویلفر بلغنا تاسوکا مخاطب ما زما مشر ملکانزیم سے بھئی شاید و ملگرد نازی اور دوزرین میں کو دیلی خبر گئی رسو سلام خبری مختصر الفاظو کی کم کسی بھلی بکیوان خلزیت باقی سو خبری کی بنا زما اللہ منزل پاکستان آباد دے دا سیخ و سیخ دا پختل پولین آباد دے دا پختل پولین آباد دے خبر ڈسکشن ہوا ابھی کی نہ خبر اسی
چکم خلق دغونو اغلا ناس کی او بدمیرا اغا خلق دیجارگی او مشران زمن نفوت سیزنا کم تجاریز برکنے دی دا تجویزی برکنے دی چیرا دا خلق چکم دے ٹکتا دسی فیملے دی و دسی مشران اگی دشتا دی چی پینزو او شپک کسان دا یو یو کور نمو دی خود دی باوجود دی مشران انتظامیتا ایڈمنسٹریشن تا اسٹیبلشمنٹ تا دا مشورہ ورکڑا چی دا خلق کر ایزی عین پاکستان منی دا پاکستان جنڈا پلاس کی نیچی او خپل کور تراجی برمن طریقہ بانی نو ٹور مشورہ رو پیش بند پیس اعتراض مشورہ دا جنتا چی پر ممند کی کمی جرگی شروع یا غیر گلاک پر آشد الدا افغانستان کی لیا جرگا اس پر الدا چی کم مشران تلی نی یا دا حکومت اوی سر سے خبر آشد اللہ اگر خبر پڑا کمانے دا پکار جا خبر پڑا کمانے دا دین روستا دل تک از من قبائلی علاقوں کی سوار کی بدنمی جوڑا سولا او انتا سدیر مان دھارات نارمل شروع او بے زمن قبائلی سے پر دیر وقت تک ہوئے باقا گور کی سوزی دلی وصفا پس چی من سلیلو سوار کندا یو جلک را لیو پتورو قبائلی سے مکرا لیو من نرس یو چی سوار کی واپس اگر خلقو واپسی اس بلا از من قبائلی سے مکرا لیو دا اور دا کلی کولی بلی نزد آلیم چی زور مخکرہ پاسی دم زخپن مشران دائیم خپن تاری مقتول مطلیم چی بے فارور بلون نسل مخی بلون نتاک سن بلون زمن و مخی تاک نم زمن و واقعی طول قبائل دا نن یو میسیج دے چیر منگا پا مومنگو کی او پتور قبائلی سی موکی امن بارو زمن و بارو چیز منگ بچی او دا یو خبر چی کم مشور دا خبر کئی چیر منگا کی تنہا پوچھئی او مخیون قربانی ورکلی زخو دا پر کرک نراوے ایلو دنگا مرسو دیتا منگا نور مر روئی منگا دنگا قربانی ورکلی کسنگا دا کراچائی دا اسلام آباد او دا خاریو یو شریف اخا دا سٹیٹ دا پار کم ازی مواری سنگ رنگ مانی پتا کئی اکر انگی دا سٹیٹ دا پار ازو قربانی اور کم اچی سنگ دا اسلام آباد او دا کراچائی یا دا سالا تول منگا مطلب دا رجی کو خانان جوڑ کری گی او پردی جنگونا پسار بانی کسی گی نور منگا جنگونا نکو اخبال بچی مانی با تعلیم کو زمان کم مشر را پاسی چی ما کشمیر پتا کرنے دے ما افغانستان پتا کرنے دے دا جنگونا منگا نور خط بہوی منگا اخبال قوم پا تول قبائل تا یو پیغام نند دیز نور کچی نور منگا پردی جنگونا نکو منگا ستری شوی منگا جنگونا ستری کئی نکو نور جنگونا نکو نور پردی جنگونا منگا پخبال علاقہ بانی عمر بارو منگا پخبال قبائلی سنو پردار پختلخا بانی عمر بارو نور پختار منگا پردی جنگ کی سیزن نکو نن بزن مواکی او کتر تا زمن نز پارلیمنٹیر منگا سیاسی اتحاد اگر چی منگا سنگا در مرد در پارا طول یا کوشش منگا کئیو دا غرنگی مشرار و کشرار و سیاسی منگا دا غرنگی انشاءاللہ کور قبائل منگا را پاسو چنن منگا در تواقو کو در طول قبائلی سنو سیاسی اتحاد انو تا او مشرار و جزون سور جرگی دی و اخبر اخبر علاقہ بانی دی عمل نپارا دا کوشش منگا کی دی رویستا اخیری سٹیپ و طول سیاسی اتحاد سمر مشرار راوان سٹیپ چیز منگا دائی چیسا و باقتا منگا طول قبائل دسپیلی جنڈی سر مار چکو زدہ ویم چی طول مرگری کے مانے لگو دشمی خبر بخن وارم و زدہ ویم چی طول مرگری انتہائی پہ احتساب والی خبر ہوتی عمل واقعو کو زدہ ویم چی داس منگا سیاست کا بلا کر جو خبر ادا چی منگا خبر بچی دے تعلیم ورکو و لگر اپنے پر آرہ بارے لگر کو و مارے نہیں لگر آرہ ما خو چې څومره نیوتو څومره خوشحاله وم په هغه تعداد خلک رانه دی خو زه بیا هم ښه ده چې د هرې علاقې نه ماندا بیک وشله وروڼو خبرې نه کوم نه تقریر کې یوه خبره د عمل غواړو او من ځکه غواړم چې زه مړ یم زه خو شړل شوی یم زما کور را شوی زما بچی را شوی دی نور دې ته تیار نه یم دغه خبره ده وروڼو اوس به دا خبره کوم چې دې دپاره به موږ څوک حکمت عملي کوو څنګه عمل نه غواړم ما خو نه غواړم څنګه یې کوو یہ تبا یو گیو تا کنو اجرا کرتی بھی کرا کرتی بھی کرا کرتی بھی کرا
ندا بنول هغه د بازار رسو باقي زوی مرشما سپي ولي مرشي پولیس ولي مرشي سرکاري ولي مرشي کي سرکاري ولي مرشي ورانه دي انګستان سره څنګه نه ده ساي سره څنګه ولي مرشم رونو دانو نه منم ولا خبر از کوم چا کم کسان مړي رونو هغه کسان دي کار شي دا هو خدا او احمد هاي دي کار شي چې دا مو ته سړي وشي او بیا د خلاص په خوا حل مور کارا کی څوک ما کوي او کی نه ما کوي او خو الحمدلله دا خلق بچي والی دا کیدا پر عاشق دي دې پر عاشق دي وکیل او خو هغه هغه دې کنه مو څه ته چې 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 واما رونو دا خبره از کوم او خین خبرې مې زه کوم یو خبره کوم رونو ولې تقریر په دې مو سره څنګه باندې کوم جہان مانا